احساس یا الله تباکی دا نور احساس یا الله د زوزخ سر وټکا جوړه کی یا دا نور احساس یا الله د مسلمانانو د قوم لغ او باسي او قرآن کتن کو څنګه یې خی الله مو خوشحال آباد درا دا نور احساس یو ویډیوګان چالو شوې دی په دې سوشل میډیا ډیر زیات را روانې چې د نور احساس د موبایل لا چې کوم د پاس فاشي ورته وې د هغه ویډیوګان او شوې دی او په سوشل میډیا تللی دی زه د ټولو خلکو ته ویم د مسلمانانو ته ویم او دا مسلمانه دا نور احساس چې کومه ده دا ولې داسې په موبایل کې پاس ویډیوګانې ساتي او فاشي ساتي او بیا ته نه په سوشل میډیا باندې ځي دې نه څه داسې په کار دي چې دا غلطې ویډیوګانې په موبایل کې ساتي بربنډې ویډیوګانې په موبایل کې ساتي دا خو ښځه ذات ته دې نه څه په کار دي او دا وایي زه یو ښې کورنۍ سره تعلق ساتم نو د ښه کورنۍ ښځې چې کمی دي که نه دا شي ځان په موبایلو کې نه ساتي او بیا وایي چې ما له په غلطۍ باندې تللي نو چې تا له په غلطۍ لاړې ستا د واټسپ له لاړې ستا د موبایل له لاړې خو تا په خپله کړې دي که نه د ځان مشهورتیا دپاره تا هر یو میاش باندې یو قسم پروګرام چالو کی هر میاش باندې یو نوی ویډیو چالو کی کله وایي زما مخ ښکاره شو کله وایي زما زلفې ښکاره شو کله وایي ما پسې چا خبرې اترې وکړې نو د خبرو اترو خو ته ګوډی نور احساس خدای دې تباه که ته مسلمانه ځان ته مسلمانه وې او ته په موبایل کې داسې ځان ساتې نو زما دوستانو چې څومره دا ویډیو تاسو ګورئ دا ځان سره شیر کوي واټسپ ګروپونو کې شیر کوي چې مسلمانې ښځې په موبایلو کې دا فاشي نه ساتي دا تریپلکس فلمونه نه ساتي دا معاملې والې فلمونه نه ساتي او بیا دې په خپله شیر کی خپله د فیسبوک له شیر کی وي دا ماله په غلطۍ تللي نو په خدای دې د خونه دغه پلار دو سورانه کا نو په موبایل کې ساتي ولې چې د میخ یا سنډی د دې چې چا سره دوستانه ده ټول د فاشین خلک دي ټول د بربنډې ویډیوګانې یو بل ته لیږي دا کم اصله ښځه دوبۍ ته ځي په دوبۍ کې د خلکو سره دا لین دین دی الله مو د دې ښځو له په امن کې وساتي او مهرباني وکړئ د دې په حق کې ویډیوګانې مه جوړوئ دا یو چکله ښځه ده چې چکله ښځه نه وي دوی به داسې کار نه کولو اوس یې په مخ سره ایښي دي دا هر درې میاشتې بعد یو ویډیو را پیدا کړي هر یو درې میاشتې بعد خپل نوم تازه کوي په څه وجه باندې چا ته څه وي او چا ته څه وي دا هم د دې په خوښه شوي دي هم د دې په رضا شوي دي مړه څوک وایي چې د دې له موبایل لوک شوی چې په موبایل لوک شوی نو دا پې دومره ګوډونه لګولي هڅه کولولی نه شي دا ویډیو ځان سره شیر کوي مړه د داسې ښځو یا الله تباه برباد کړي چې دا روجې په مسلمانانو دي خرابې تورابې کړي دا نور احساس یا الله تباه برباد کړي